د حکیم ملنګ صاحب په فرمایش او د هغې غزل او یو څو شعرونه تاسو سره شریکوم ملګرو. حکیم ملنګ صاحب شعرونه دي د غزل نه وړاندې یو څو شعرونه درته د هغې وړاندې کوم چې مونږه ادا پیژنو ناز پیژنو، مونږه ادا پیژنو ناز پیژنو، مونږه د ښکلو هر انداز پیژنو. مونږه ادا پیژنو ناز پیژنو، مونږه د ښکلو هر انداز پیژنو. مونږ کلیوال یو په سندرو مین، مونږ کلیوال یو په سندرو مین، مونږه شپېلې پیژنو ساز پیژنو. که یو ساده باده د غرونو خلک، که یو ساده باده د غرونو خلک، مونږ حقیقت مونږه مجاز پیژنو، مونږ حقیقت مونږه مجاز پیژنو. هغې نه دې شعرونو نه بعد یو د حکیم ملنګ صاحب چې زما هم ډېر زیات خوښ دی دغه غزل، ټولو مینهوالو ته ډالۍ چې ژوند مې سلګۍ سلګۍ په ویر دی پیره، ژوند مې سلګۍ سلګۍ په ویر دی پیره، چې مې لیدلی یو تصویر دی پیره. ژوند مې سلګۍ سلګۍ په ویر دی پیره، چې مې لیدلی یو تصویر دی پیره. په ما ورېږي د غمونو باران، په ما ورېږي د غمونو باران، ځکه مې ژوند داسې تغییر دی پیره. پوهېږم نه خو تل مې خیال ته راځي، پوهېږم نه خو تل مې خیال ته راځي، په ما یې کړی څه تاثیر دی پیره. که تربوران یې راته بد وایي څو، که تربوران یې راته بد وایي څو، خدای شته اشنا راته نذکیر دی پیره. هر څوک لګیا دي د خپل ځان په غم کې، هر څوک لګیا دي د خپل ځان په غم کې، د خپل ځان په غم کې، نن که غریب دی که امیر دی پیره. هر څوک لګیا دي د خپل ځان په غم کې، نن که غریب دی که امیر دی پیره. اغیار یې وژني په ناحقه باندې، اغیار یې وژني په ناحقه باندې، که افریدی دی که وزیر دی پیره. ستا تعویضونه په کار نه راولي، ستا تعویضونه په کار نه راولي، حکیم په خپله باندې پیر دی پیره. حکیم په خپله باندې پیر دی پیره. که تربوران یې راته بد وایي څو، خدای شته اشنا راته نذکیر دی پیره. هر څوک لګیا دی د خپل ځان په غم کې، نن که غریب دی که امیر دی پیره. حکیم په خپله باندې پیر دی پیره. دا حکیم ملنګ صاحب دغه غزل ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه باندې ډېر ډېر ډالۍ.